سلام وخت په خیر خبرونه ته خره خلاص افغانستان یو له هغه هوادو هوا نو تخلي چې ډیرې کډواله اومدارانګه ډیرې بيځای شوی لري د افغانستان کې د کډوالو او بي د بتراستنیدونکو اومدارانګه د دا بيځای شوی موضوع هغه څه چې نن ورځ ټول خلکو پر رجب باندې ده دا. اومدارانګه په کډوالو د افغانستان پر غونډه هوادو نو کډان کډوالو وضعیت هغه څه چې نن ورځ هم د خلکو د ژوند پر سر د پځنګړی توګه پرسته پا کې پا پا پاکستان کې د افغان کډوالو وضعیت دي چې حکومت د افغانستان څومره تاوان د دې د خلکو درد او حغڅوک چنن په زندانونو کې دي اصلي بحث نه چوال په زندانونو کې همدارنګه د کډوالو چارو وزارت څومره حغوی ته بیا بیرته راسته نه کړي د کډوالو چارو وزارت د کور دینه نه بځای شي بی وي ته څومره پاملرنه کولی شئ 16 شمه او یا خاوهغه چې بدیشي وی ډیر تر نه کړیږي او امدارنګ د خړلو او د کوټې ته دوله لپاره څنری د کډوالو او بیرتره ستنیدونکو چارو وزارت په دغه برخې کې څومره ګامونه اخیست څوکولسی په دغه 16 شمه کې د خلکو د شغور نه لپاره یو څتر لاس لاندولري په لمراد باندې باس کو باس کرا سرقدرمن منلم ده د کډوالو او بیرتره ستنیدونکو چارو وزارت موین محمد ار صلاح خروټي تیراتمنونکو خروټي سب چا اخمر کړی نه نه تاسو نوم کور ودان کباس لدیره پیل کل لومړی کې چې مها پر کډو غونډه هیوادونه کر کډوال وضعیت پځانګړې توګه نن وستا سه هم پم ندی وی پاکستان کې د افغان کډوالو وضعیت مېرمنې د زندانونو تر شا موشمت نه زندانونو تر شا فکر کوي کډوالو لپاره دا ډول چلند مناسب چلند دی یو غونډي هیواد لخوا بسم الله الرحمن, <الحج> بس <مشمع> الرحمن الرحیم لومړی خو هجرت یا کډوالی چې تاسو ورته ویله هجرت په خپل یو ستون زده او دستونځ نه منځته راځي او دستونزو په وجبه باندې یو څوک دته مجبوري کی چې هغه هجرت وکړي او په نورو ملکونو کې افغانان د تیرو ډریټسلیو خلونو راسې د روسانو د يرغل بیا د امریکایانو د ناتو د يرغل نه ورسته هم دغه لړۍ تر اوسه پورې دوام لري او بده کې شک نشته چې مهاجرین دستونزو مشکلات سره مخ دي دا چې اوس په افغانستان کې امن راغلی دی نو موږ هم کوشش دي دي لپاره کو چې خپل مهاجرین نور خپل هیواد ته راستن شي او په خپل هیواد کې د خپل خوخي او با عزت ژوند ته ادامه ور کوي دی چې شک نشته دا چې په دې درې څلو کالونو کې پاکستان او ایران د ډیرو مهاجرینو قرباهی وادونول او منګه د دوی د کورباتوب او د دوی ملمپاننن نه منګ مننن کو منګه د دوی نه بیا هم دا غختنه کړي دا او دوی سره چې منګه ناس درلود او ناس مو کړی دی یا متماسونه درلودل تر څو پوري چې مهاجرین بر تخپل هوا ته پخپل خوخه راستنیږي دوی د ثیر پثیر باندې خپل غیغا د مهاجرینو لپاره پراخه وساتي او د دوی حقوق په نظر کې ونیسي مدې کې شک نشته دا چې کله کله ستونزې او مشکلات هم پیدا پا شوي بيوي او پیدا کیږي خو د تفاهم او د مذاکرات او, او د تماسونو د لارې نه د ستونزې په بیلوبلو وختونو کې حل شوي دي تاسو د پاکستان د مهاجرینو یادونه وکړه زمونږ د خارجه چارو وزارت کنسګری سفارت په خاص توګه د مهاجرینو وزارت همداشان زمنګ نمایندګي چالتا اتشید مهاجرینو دي په جرییان کی دي او دا مسایل تعقیب کړي دي کوم کسان چالتا ستونزې مشکلات لري د غوډه حل د پاره مسولینو سره ناستی کړي دي دی، او د غوې څه مشکلات چې وتر یو هدا پوري کم شوي دي او خو بالکل تر اوسه پوري حل شوی ندي نو زمنګا حله زلي او زمونګه تماسونه جریان لري او مون کوشش کوو چې د غستونځو مشکل حل کو او پايته ورسو کډوالو پاولانوواله دا ډول چالان ځکه نړیوال حقوق هم د کډوالي په برخه کې شتون لري نړیواله اعلامیه هم شتون لري په فکر کوي د لومړی ځل هم نه دی چې پاکستان د افغان کډوالو پاولان باندې دا ډول چلان کوي فکر کوي دا چلان د کډوال سر کې تا څه شروک کوي کډوالي د ستونزه لامل کیږي کله چې افغان ستونزه کریګيريا او هغه هوا ته ځي ولا ته په هټه ماشم څه ګناله لري چې موسم په زندان کې ووسي یو شی ز تاسو ته وایم چې ا پاتیر کې د هجرت کوم هجرت په کوم اساس کې د ستونزو مشکلات وي جنگونه د خلکو ژوند په خطر کې وو س اغه مرحله تقریبا 5 تر رسیدلې ده او په افغانستان کې امن د منغه اول خود خپل هوا دالو نم د تقاضا کو ور نه غوښتنه کو چې د نور هوا دونو ته د تا کوششونه کی په غیري قانوني توګه ځکه په نوو اروپايي هوادونو تم چې دوی لاړ په سرحدونو کې په بهر کې په کمپونو کې ډېر سوندې مشكلات آتا تر مرګ پورې عامدا شن پاکستان هم اوس چې کوم دلایل دوی وايي هغه د خبره کې چې دلته کوم کسان چې اوس رازي نه اسناد لري او نه قانوني توګه باندې رازي نه دوی په دغه اساس سره د خلکو سر دغه مستونز او رمضانځ دکړې ده په مجموعي عمومي ذ فکر کوم چې د مهاجرینو سره دغه مستونز او مرستنه ده خو بیا هم منګه تقاضا او غوښتنه ده, ده چې دغه کسان هم چې تللی دي په ختريقي سره د دوی مستونز او مشکلات حل شي او د افغانستان او د پاکستان ترمنځ چې څومره مستونز مشکلات وي دا باید د مذاکرات او د لارنه حل شي او د بنډي خانو او د از د د زورو د د مسائل <سؤال> نه حل <سؤال> کوي په مجموع کې د ټولو نړیوالو <سؤال> نه امدا چې ایران او پاکستان هم زموږ ته قازا داد چې د مهاجرینو موضوعات ډیر سیاسي نكي او د دوی چې کوم حقوق دي په نړیواله سطحا او د اسلام له نگاهه زهرا په اساس سره د مهاجرینو سره برخورد و شي او د سیاسي موضوعات نه د مهاجرینو مسایل لري وساتل شي خروټو سیف کلمو څخه غنځور سره پاکستان ل بندي خانوز خدي افغان کډواله افغان ماشومان راوټل دي ولی دټای ساس سموکر د دې کې شک نسته دي چې اول هو اماراتی اسلامي په مجموع کې د مهاجرینو وزارت د دې دند لري چې کوم افغانان په کوم هیواک دستونزو مشکلات سره مخ کیږي کی. او غیر تر سیدګي و کی او دغو ستونزو مشکلات حلولو لپاره هڅه وکي او دغه سي حالت چې تاسو ور ته اشاره وکړه چې دوی په باندې خانو کې یا په بے سرنويشتي حالت کې دي د توبید چې خواشینون کړي او د خفقان ورل تاسې شریک لرستو د هلك دو وزارت یا سړکټوالو پاکستان کې د اوسنیو افغانان چورېږي تاسې <applause> وزارت تر اوسه 300 د غوستونځل کړي مما مخي هم د یادونه وکړه چې په پاکستان ایران د نړۍ په هر ګټ کې مهاجرینو تستونزې مشکلات پیدا کیږي کی. زما مسولیت دی چې دی غوي تستونزې مشکلات په قانوني توګه سره تر لاسلندونی شو او دی غوي حل لارې چارې ولټو او د مربوطه هیواډونو سره د دوی دي حقوق او د دوی دي مستونزو د مشکلاتو د حل لارې چارې بلار واچو او دمو کړي هم دي او جریان هم لري نن ورځ به تاسو هم لري دغه اکسونو راوتل سره یو ډول پرګون ډیر سوي دي ځيني وايي دا انساني او همدارنګ مسلمانې چلند لري تاسو ورته وايي ما خو مخکې د دې ادونه وکړل چې مونږه غوښتنه او تقاضا هم داده چې د دې دوه خلکو سره خاړوي ووسي او په ختريقه سره د دوی ستونزې په نظر کې ونیسي او د دوی حقوق هم په نظر کې ونیول شي یو شېب زتاسته وو مچي بعض موارد میډیا هم دمر لپاره خوي چې د هده او د اټکل نزيات مثلا اغه ته ارزښت ورکووي بیا کله بعض د شی موضوعات فيه اغه اغه ضرورت وی چړیر پراخه یادونه وشي په غرابه ته باندې اغه شه برخورد او چلن نكيږي نو زمونږ غوختن هم دا ده چې د پاکستان حکومت هم د اسلامي او رولي په اساس د نړیوالو قوانینو په اساس باندې د دغو خلکو حقوق په نظر کې ونيسي موږ ورسره په تماس کې او ورسره مذاکره کوي او تر کوم هدا چې ستونزې مشکلات زیات او غره کم شي وي دي امیدوار یم چې دا ستونزې مشکلات هم حل شي یا بلبستانه چې پاکستان سره په هر کله باسونې سوي هيئتونه د 12 ودو ترمنځ لږه رلي دي تارانونو هم چې نو وختونو کلاسیک سوي دي اما أم پابندینه صف فکر کوي ول پابندینه ست ول ناملیکی ول دنو کې چا څول کیږي هغه عمل کوي یو خو دا چې د تاسو د تیر وخت ته ترونو او د پروتوکولو د تاسو د تاګور اتا خبروي یو تر ډیره هدف اوري چې اوس د امارت اسلامي دراتک سره چې د پاکستان سره کوم حد چې مثلا دغه مسائل روان دي یا په کومو حدودو کې خبري شوي دي نو زه ومیدوارم چې دغه ستونزې مشکلات په خبرو د لار نه حل شي او دسه حتی به نه رسيږي چې اغا د دواړو هیوادونو او د دواړو ملتونو ترمنځ یو پاسله ایجاد کی لده ترڅنګ په ایران کې هم د افغان کډوالو وضعیت باندې کباس و شي په ایران کې افغانان کوم وضعیت کړي دي ایران هم هم چ난 لکه څنګه مو چدا خبر وکړالم دغه ستونزې مشکلات سده د غو سر منګه په تماس کې او څورې مخ کې زمنګه یو څلورارخیزه غونډه هم په ایران کې تر سره شوې چې په پاکستان ناماینده د یونیسار ناماینده هم د مهاجرینو ناماینده هم الته په دې کې شرکت درلود او د مهاجرینو د ستونزو مشکلاتو ایا دا ونه شوه دی او د سکل د مهاجرونو د بستر راستنی دو په یسا کې د نړیوالو په خاص توګه د یونیسار د ادارې چوکوم مسؤلیتونه دي یا کوم امادګی دوی د راتګ د پارنی صفدي بنده با سوای دی او امیدواروی چې دغه ستونزې مشکلات هم حل فکر کوي د ناس ته په هیوادونو کې د افغان کډوالو وضعیت کې بدلون راوړي یو څه دا مخکمو ګوره دی خبرې ته اشاره وکړه چې موږ د ټولو هوادونو او د نړیوالو نغښتنه کوي چې د مهاجرینو مسایل د سیاست سره او ډیپلوماسي سره ون تړي د مهاجرینو چکم حقوق اسلام ورکړي دي او کوم نړیوالو ورکړي دي اغه باید درناوي و시 د اغه باید اغه خپل ارزښت او د اغه کهم تطبیق چي دي په خطو غا بندي تر سره سي او دغه د مهاجرين او چې څومره ستونزې مشکلات لري په کلونو کلونو د هواډ نه لري پاتې شوې دي او سم په نورو هواډونو کې ژوند کوي او طبير چې د سټوډو په اساس په نورو هواډونو کې اله تا تمشي وي دي او زمونږه تقاضا هم دا ده چې برته افغانستان ته ډيرات اکثر وخت پوري د شرایطو سره د مهاجرینو ژوندونه تړل سي دي مهاجرینو ستونزې مشکلات چي دي هغه په ختو غ سره د بین المللي قوانینو او د اسلامي قوانینو په اساس سره تر سره سي ولې د حوادونو هغه حوادونو چې په وړاندې کې کډوال دي دوی د افغان کډواله وضیات سیاسي کوي فکر کوي د دې ریشه پښکې ده فشار یو خداده چې کتاسو متر تاریخ ته وګورو دغه د هجرت لړۍ چې پیل شوې ده د نړیوالو په په وجه باندې پیل شوې ده امدغه لوی هوادون امدغه ځانته چې قدرتونه وایي د دوی د تعرضونو د دوی د مداخلو په وجه باندې په افغانستان کې چې مداخله شوې دي تعرض او تعرض شوی دي او دلتلاس وهني شوې دي افغانانی دې ته مجبور کړي دي چې دغه سخت ژوند خواته مخه وکړي دوهم تا دا چې اوس هم نړیوال نه واړی چې د مهاجرینو ستونزې او مشکلات چې په کوم شکل سره چې مناسبه د په غو شکل سره حال سي تر دې راه دفوره اوس هم کوم وګورو د ملل متحد ادارې په دې څو وختو کې چې موږ سره تماسونه نیولې دي او د مهاجرینو د ستونزو مشکلاتو مسولیت ور ترغاړه ده او د دې د پاره چکه امادهګیني ولکي یا تفهم نامې دي د مهاجرینو وزارت سره د وړولې دي نو مونږ مخک هم دا خبره کړې ده چې نړیوال دغه بشري مرستي بشري خواخوګي چې ده د یو پلمدہ په حقیقت کې دوی خپل پروګرامونه دوی خپل برنامه د خپلو ګټو په اساسره د مهاجرینو او د نورو افغانانو ژوند د کړهو سره مخ کړي درس ارقام شته چې څومره کډول موږ په پا پا پاکستان کې لرو تقریبا د 3 میلیونه افغانان موږ په پا پا پاکستان کې لرو تقریبا 3 میلیونه شاوخوا په ایران کې او یو میلیون په نورو هیوادونو په نړۍ کې چې جامان تقریبا و میلیون افغانان تر اوسه په نورو هیوادو کې ژوند درې میلیون اس پاکستان کې دا ټول قانوني اسناد لري نه د کی یو تعداد هغه دي چې غلطه مراجع شوی دي د مخکنه پی او آر کارتونو په نوم باندې کوم یادیږي اسناد تر لاسکړي دي یو بل دغه ورسته به یو سرویس سوي دا چې دی سي سي په نوم باندې کارتونه ورته ورکول سيوي دي دا دومه درجه ثبت شوې دي او یو تعداد دي چې هغه تروس ثبت شوې ندي او د دې زمينېن د ورته برابر شوې نو تقریبا دغه درې کټګوري خلک منګال ته په پاکستان کې ژوند او همدارنګ نه کې دي 3 ملیون په ایران کې لرو دغه غلطه 1700 بره 300 ټول کډوال په ایران کې غوم قانوني اسناد لري تقریبا د یو میلونه په ټیټه کې التا ما قانوني اسناد تر لاسه کړيدي او ټولګه د پاسپورت او د وېزا په اساس باندې ژوند کوي او یو میلونه شاوخا د دوی د پرامادهګینی ولسیو چې دوی سپټینام وسی یا سروي وسی خو هغه ماتل وڅمو د مخ کې دوی د دې د لپاره بیا لاس په کار سوچي دغه خلکو سپتینامو کې او د خلکو راجستر شي الته هم ټول افغانان نه دی راجستر او زیاته زیاته ري به راجستر نه پاتې اې خروټه صاحب اصلي عامل د کټوالې تاسو څخه بولئ اصلی عمل د کډوالي خو مخکې ما د خبره ته یادونه او د دې خبره یادونه وکړه چې د شوروي اتحاد يرغل او تجاوز پر افغانستان باندې جګړه وی د بهرنۍ مداخله وی امداغه سی او ورپسې د امریکایانو او د ناتو راتګ او بدلت افغانانو باندې دیو نظام تفل د پخپله د دې بای سوچی هم هجرت لړی و غځیدله او نور افغانان هم دې ته مجبور سوچی د خپل هواد نووزی او لدینه علاوه چې نور هوادونو ته تسلی دی ملیونونو افغانان په خپل پداخل دي هواد کې هم بې زه شې ودي او خپل دستونزو مشکلات سره مخ دي اشاره مو کړل چې د جګړې لامله د سیاسي تحول څخورسته یعنی د اسلامي امارات لاته څخورسته یو ځل بیا هوادونو په اندکنه پریکړه کړکړ چې کډوالي چا په زور اخزري کله چې اسلامي امارات سره شریکه جګړه پاتره ده ول کډوالي زیاته شو یو شی دا خبره ځکوم او مخکې هم ما کړې ده چې دلته د هجرت کومه لړۍ چوا نوره پاتره سي ده لیدا البته یو تعداد افغانان چې اوسم نورو هیوادونو ته زیدې غي دوه درې لاملونه یو خو میډیا چې د غربي میډیا خو خاصتا یادې همکاران د تلمن و هیچه دلته حالات دغه څه وخی چې یعنی کډوالۍ یا مهاجرت لړی روانه ده او دا تمشه و نه ده دلته خو نړیوال یو مستقیم مداخله کوي چډیرو افغانانو ته دلته بلنې ورکړلې دوی ته تا خېچه تاسو ژوند خطر کده وم په خپل هواد کې تاسو تپانا درکو دا په قانوني توګه سره دا یو سریه دغه د لاسوهنه ده او تخته ده دوهم هغه افغانان چې په تیرو شلو کلونو کې د کوم نظام چې دلته د یو میهاري شپخانه او د دوی د علاج د پاره هغه امکانات ندي برابر کړی دا خلک مجبور دي چې نورو هوادونو ته د علاج او د تداوی لپاره لاړ شي بل هغه خلک دي چې د تجارت د پاره د کاروبار د پاره نورو هوادونو ته مخ کی کوميديا په حقیقت کې دا ټول راخلیو د کډوالۍ او د مهاجرت سره تړلی نودلته ازما په نظر سره سارا... نا هر خلک چې تجارت تزي کوم علاج د پارزی حکم چې دوی بلليدي نو د تمنګ نشو ویلې چې دا ټول د کډوالي د لپاره مخه کړي او یا کډوال کیږي بلکې مونږه د دې دي بارکس ډیر افغانان د امارت د راتک سره وینو چې برت خپل هوا تر راستاني سيوي دي او راستني دا غشت تاسو ته اشاره وکړه ووس ماحال څومره برابر سيوي چې افغانان کډوالي ته نور مخ نه کړي ستو دي مشکلات خو امنیتی لحاظ سره د جګړو په حساب سره د بی قانوني او بی عدالتي په وجه حکومت خلک مجبورېدل دغه مسائل حل شوي دي خود نړیوالو د فشارونو د اقتصادي تعزراتو او د بانکی سیستم د چلچ کیدو او د سرمایې د کنگل کیدو په اساسره دلته ډیر کارونه ودری دلی دي ډیر ستونزې مشکلات منسترا غلی دي نو دغه بنیادی توګه سره حس هم روانه د چدلته د خلکو ستونزې زیات سی او د یو لامل د چې او د خلک نور هوادونو ته د کار او یاد غريبي د فاره کې دي شتلیلې وي خروټه حکومت مسؤلیت لري خلکو ته فضا برابر تر څو پر خپل هوا د ژوند وکړي د مکتبونو تړل هغه مسأله وه چې ډېر افغان بیا ارشل پاکستان یا نور هوادو ته کډوال شي فکر کوي دا ډول تصمیمونه د کډوالي د چپیته اسوال لامل ګرځي یو خبره خو کڅه دسی واقعب نانه د مسأله باندې خبرو وکړي د دغه مسالین نړیوالو یو ماما جوړه خړېده حقیقت خودشه نه دی حقیقت دا دی چې دغه مکتوبونو دی بندیدو خبره تر اوسه نه ده شوې چې دا په صورتي کولی سره باندې خوشپاره سمې پی پېټې او البته د دې لپاره چې هغه مناسب شرایط برابر کی او د اسلام او د شریعت د لهالانه چې څنګه نجونی خپل تعلیم مختوي شي څنګه الکان خپل تعلیم مختوي شي په دغه حساب کې زه فکر کوم چې دا د افغانانو حق دی او نړیوال او غربيان باید خپل کلچر او قوانین باید په افغانستان باندې یا په افغانستان په مسلمانانو نه تطبیق کی او نه هغه شرایط دلته دغه زاوینه دلته دغه وارځوي نو د دې لپاره زه فکر کوم چې د بندش خبره بنوي دغه د شرایط او د اماده کیدو لپاره کی کېد شي په دې باندې یا تر ټوپوري هم مناسب شرایط د اسلام او د شریعت له لحاظ ورته برابر شي په دې باندې کار کیږي درست ا هو شپارس مستیرې شو شرایط ک برابرې شپارس مستک برابر شي بل د پاهنتونو تړل ک کوم مسأله باندې باندې کا با باسوسی تاسو باندې د ډیره افغانان نن ورځې د خپل اولاد د تحصیل او د پاتیز دکلو د پایت پا را سوال لپاره دوی اړ دي چې نوو هوادونه تلوارسي یعنی د پناه وبانه یاو د مهاجرات تلمنه پرانځي مهاجرتیاتی کې په اړه د تعلیم او د په هنتون مساله خو زمنګ د مهاجرینو د وزارت مسؤلیت هم نه دی خو بیا هم بنیاد टाकी موږ چې تر کومه هدفوره دغه خبرې چې دلته کورته یو څه زیرشو د ثیر نظام نه پدې شلو کلوونکو کې امارت اسلامي ته په مجموع کې ستونزې مشکلات پاتې کاغه دي قانون اغه دي شريعت دي لحاظ او کاغه دي تعلیم په برخه کې او کاغه دي په هنتنونو کوم سیسټم چې دلته په هنتنونو کې يا ماته کوم طرز باندې روانو اصلا دي شريعت سره دي اسلام سره تطبیق نه خور نو ستبي دي چې امارت اسلامي با paragraph shray li hasara de dui de para hagha zamine barabari aw is amarat islami po majmu ki de ilm de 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 juaredu aw de ilm de ahistu de zakri de para jmand aw shariyat aw islah ham islam ham de ilm de kharido takid aw sarikta na kawi khuda baharanian po mukhtalif shaklono sara de masala siyasi khre de aw tarde ra hadb khore بیلبیل بیل شکل باندې پدی باندې بحث او تفسیری کوي او په بیلبیل شکل سره تفسیری تاسو ګورئ چې نړیوال د قوانینو خبره چکې آیا افغانان د حق نه لري مسلمانان چې خپل د اسلام مطابق دلته خپل ژوند آیار کی لري نو به په اساس سره همنګ د دې حق لرونکي دلته د اسلام مطابق باید اغه زمينه او شرایط برابر کو هم خوندو ته هم ورونو ته ترڅو په آزاده پزا کې په زړه سره مطمئن او اطمینان سره په اطمینان په صورت کې دوی خپل درسونه او ذکر مخته ووسی یعنی اوسمهال فضا غیر اسلامي یعنی تاسو وګورئ د اسلام او شريعت له هازه په په هنتنونو کې چې مخکنه اله کنجلې په یو د اس ام پی کلاس کې چې درسونه وای ایا دا مناسب و خو په ورسته یو خزجلسه او هټه ورځ جلسه یعنی دا شی د دې لپاره کار روان دی چې دا په خطرې خساره جوړی وکړي چې خپل د درسي پروګرامونه په اطمینان او ډاټ سره په اسلامي ماحول کې مختوي شي او علامه خان ځانته د لپاره خبر تروسنه شوې چې دا قطعي بندي او نور توګه د تعلیم حق نه لري ځوان چې دا ډیره میډیا یې شوې ده د خبرو د لپاره ومنګو امیدواری شي دا مساله په حل شي او د خلکو حکومت تشويش دی هغه به بي ځای د به هم پايته ورسي خلکو ایله مامدار چې دا ام رساني د مکتوبون د ام رساني په شير نشي چې شپاړت مېستي ګني انشاء الله به حل وشي او ميګواري چې دا مساله به په شريطريقه سره د دې حل ولټول شي او د دې د لامل نشي چې بیا د کډوالي صفه بهر نه هوادنته اکاونټه هوادنته لړ سال 10 سر نوښت نن زبوانانه د بیم گرفتاره سي بل باستاره شي موند په افغانستان کې بهرني کارډوالرو په افغانستان کې خو دلته کې ديسي ډیر زیات کارډوال مونږ نه لرو مشخص یو تعداد چې ډیر زیات هم نه دي اره دی یونیسيار سره سبتي او دلته د مهاجرینو نو مرتورکوي سوخ ډير زياد نه دي د کوم هيواد هغه محدود دي د سه مصطفا تن ما سره په ذهن کې دا رقم نهسته چې د کوم هيواد دي خوري محدود تعداد ده درست م يا او بس بل دا چې په افغانستان کې د کډوالۍ لپاره استاز وزارت سره همغه ادارې هم شته تر څو پر کډوال وضعیت رسنه کوي چې مر هغه گی د نړیوال بنسټونو سره لري د نن اړیوالو بنسټونو خو منګه معلومړی خو د دوی چې کومه مرسته کړې دي یا همکاري کړې دي دی, دی غی مننه کوم خو په بنیادي شکل سره چې څنګه لازمه ده او د دوی مسؤلیت جوړیږي او د دوی وظیفه ده په هغه شکل سره دغه کړنې نه دي تر سره شی یو مثال مخک هم تاسو ته درک چې د مهاجرینو موضوع چي دی د مهاجرینو دراستنې دو یا د ښاډوالو د تر ډیره حدا پوری دوي په شرایطو سره تړلې ده او دوي سیاسي رنگ په کې ډیر غالب دي منګه هميشته دوي سره دا خبره کړي چې تاسو د کومه د بشر دوستۍ خبره چې کوي ادعا کوي د تاسو مسولیت ده تاسو د مسایل سیاسي کوي ما اوس ک تاسو مشکل دی امارت اسلامي سره وي نو دغه په احساسبندۍ د هوادونو نوアルバته د مهاجرینو پورې څه تعلق لري او مهاجرته ولې سزا ورکول سي زه مخکمه کډشی یادونه وکړله چې د منګه د دی ډیرو ادارو سره تفاهم نه میلرو د مهاجرینو وزارت سره خو اوس دوی مونږ ته خبر راکړ چې مونږ دغه بخشونه نور ولاړل دي مونږ څوره زه مخکې دوی سره یو ناس درلودل در. دوی ته مو ویل چې تاسو د مهاجرینو موضوع ولې د سیاست پورې تړلی او دا د دې خبری اغه یقیني کېدو خبر یقیني کېدو زمينه برابر ده چې مونږ مخکې هم د خبره کوله چې مهاجرینو موضوعات باید سیاسي نشي او نړیوال چې د مهاجرینو سره کومې اداري دي اغه د بشردوستي پاساس او د دوی د خپل مسؤلیت او د کار پاساس سره به د کړنې تر سره شي دوی دې کې ناجواب وي او دینه ثابتی چې ووسر آم... مته د مهاجرینو کارونه ودروي د یوې اغه کومې پروګرام او پروسي چې روانې وي اغه قطکوي نو دینه معلومیږي چې دغه مسائل په هغه شکل چې باید مخکې تلی وی او د مهاجرینو د پاره په پا اخلاص سره کار شوي او تر اوسه پورې نه شوی متاسفانه اتاس شروکړه چې دبن ستنو خار درولای دی ولې کار درولای دی پختہ موکړي د دوی یي یوازيني دليل دا دا چې وای چې مونږه په ادارو کې خزينه کارکون کې لرو او دغه ادارو کې چې د خزينه کارکون کو وظيفي وزن دی دلې پدیا سره مونږ انسو کولای چې مونږ چاره په خطو سره مخته ووس یو مثال هم دوی دا د نړیوالې اداري ماوین ورکه چې نور مسولینو مونږ سره ناشته درلودله ا یو ساده مثال ورکې چې یو سفر باندې آتا موټر ردیو چلور ډریواران تاسو رخصت کوي نو دغه مختنځ نور دغه سفر یا د موټر په دیځه مونږ ورته ویل چې دغه استونزو مشکل د حل د پاره کاروان دي د استونز مشکلات به حل شي خو د دې د پاره چې د چلور موټر ولال دي د چلور تاسو نور مده راوي دا څلور د خپل حرکت ته دوام ورکړي هغه خدماتونه چې تاسو واړی چې ټولنې ته او مهاجرینو ته بي ځای شو او ته کندو یې ایمان ته ورسوي دا مو دروي دي سرستونځي نور هم ځاتېږي نو دا څلور کو درې دل دا څلور ته حرکت وکړي خو تاسو د سمکوږي څلور په سربند د نور څلور هم دروي چې دا پروسه به خې ودرېږي دا غا تصميم چې د خزو کار نه کول په غیر دولتي موسسې او انجوګانو کې هغه څه دي چې نن ورځ ډیری موسسو په ورنار خپل فعالیت درولای دي څومره دلته کې ډولې بار خپل کار سره ځینمنه شوي په دې کې تنه خبره دا نه چې د خزو د کار خبره ده دلته د ډیرو ادارو کې کېدای شي چې دغه مسالې په دې خاطر وي چې که یو خاص یو ځای کې کار کوي هغه د حجاب او شریعت مطابق به عدالت د دې د فار زمينه برابر وي او په هغه اساس سره دوی خپل کړنوت او چارو ته ادامه ورکړي نور د دې د لپاره ز فکر کوم چې خاص سنزه نه ست دی خدغه اختلافات او تخته وي چې یو سنزه راولړه کړه د دې د فار امیدوار وي چې د حل لار ورته راوځي فکر کوي دغه تصميم د هم د سیوی چې افغانان په زوريږي په دغه تصميم باندې کله ته خو افغانان او ته ځان راسيږي نه نړیواله موسته کول نه کېد چې دالتوسیله لا را ویل شي واي او د افغان ميرمن په خپل هم د حجاب مراتو لغختوم کیدی یوازې بهرنيان دې څه دلته کوي حجاب نه مراته وي آیا حکومت حجاب مرات کی دلته خو دوه خبرې دی یو د بهرنيانو خبره ده یو د داخليانو خبره ده خو دلته په مژمو کې اماراتی اسلامي مشرتاب د هیواد د ټولو وګړو مسولیت په غاړه لري او دلته چکم قوانين دي او کوم اداري چ شليږي هغه باید د شرعي قوانينو تر چتر لاندې باید مخکلاړي شي او منګه به دغه شی ونوکو چې خپل اسلامي او ملي ارزښتونه دچا د پنځرو پو یو د پاره لیلام کو او یا د نورو په واکه ورکو د منګه په نظر سره حسدا ش روانه ده شه هم خلک متضرر نشي او هم په خطرې قسره دغه کارونه مختلله شي ایا ملي او اسلامي ارزښتونه لامل شي ولته داسې تسمينه وڅه اګر که مونږ تاسو وګورو په پخوا کې په پتیری نظام تک وګورو تر دې را حدا تر په خولاندیو پر غشپړ سمیس کې ذکر ته تسمينه خصوصني ول څه ویلې ډیرې د حجاب مراد په اړه باندې ډیرې ټینګار و سو فکر کوي اوس مهال پر غشپړ سمیس کې هم په دا ډول حالات و ینه دلته خو تغیرات راغله دي کی شک نشته دي خو څه کمبوټات به وو ديغه کمبوټاتو دي پر کې دو د پاره وس هم کاروان دي 404 زمنګ ټولنه با عزت ژوند ولري زمنګ خويندې په خپل برخه دي ژوند کې هم مطمئني او رونه هم مطمئني وي او امارت اسلامي حسن داده چی د دوی حکومت حقوق دي اسلام او شريعت ورته ورکړي دي کاغدي خويند دي کدي ورونو دي او کوم اسلامي قوانين چې دي هغه په خطرې خسره تطبیق سي او د چاټر تاثیر او د چا د شرایطو د دغلاندنې تر اغیز لاندنې په ويل کې چې دا, دا, دا یو نړیوال حیئات د ملګرو ملتونو د سازمان خرازي او ورې پر همدغه موضوع باندې بحث او خبرو کې تاسو جواب ورته چوي؟ البته دا جواب خو به تبيده چې مشران ور کوي د رهبرۍ په ساته باندې دوی لیدنه کويږي کوم کسان چې مونږ سره تر اوسه د وزارت سره تماسونه نیولې دي مونږ سره ناشد لرول دي د مهاجرینو په چوکاټ کې مونږ دوی سره مخکې میادوونه وکړه چې بحث لرول دي دوی سره مخابره کړي دي د لایل مور تویل دي قانې کړي مو دي دوی سره دغه ځواب نشته چې دوی قانې کو نند ځواب ولري البته تر ډیره حد پورې دوی پدې کې مسؤل بلل کیږي چې نن د خلکو سره مرستي یا د چا کوم حقوق شې دي او د چا لاسنیوي کې اغه دي شرایط او د سیاسي دغه اغيز او رنگ لندې دویرولي نو توبې د چدوې په دې کې ملامت دي او د دې د پاره ځواب نه لري یو باس داخلي بزښو باندې که باس وسه چې تاسو په ملي دلي په افغانستان کې دنه مونږ یو چې ډېر وروګه داخلي بزائشو ویلرو او سړه هوا او د شمی راته کاڅرې چې دغه وضعیت هم به دررسنه وکي سمروه واسه تمرو ستین کړه داخلي به زېښیو زکر ساړه هوا دی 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 او په دې سول جمی کې په دې کې تقریبا د 3 میلیونه شا وخا کې داخلي به زېښول ورو په دې 30 کلونو کې چې د تیر نظام کې چې د کوم بیا عدالت یو د بی قانوني په وجبه باندې د زور واقعي او د د خود غرضوی په خاطر د خلک مجبورسی او همدار شاند دا جګړو په اساس په نور و ولایات کې پراته د امارت اسلامي په خاص توګه د مهاجرینو مخنوار لمړي توپ دا, دا و چې دا خلک برتخبل او سیمو او مينو تستانسي او دوی چې په کوم حالت کېدل ته ژوند لرلو د تاسو بیا د تیر کال د د ښار نو پارک و و و او د خیرخانی او د نور سیمو نه د لړۍ پیل شوله تر اوسه پورې تقریبا څو لکه وګړی برتخپلو مينو تستان شوې دي د دوی سره مناسب مرستې شوې دي د ترانسپورت سہولتونو ورته برابر شوې دي نغدي مرستې شوې دي البته د نړیوالو او ملي وبینه للی رستندو ادارو په همکاري باندې او دغه لړی روانه ده او مون کوشش کوو چې ټول افغانان برتخپلو مينو تستان شي ترڅو پوري د دې د ماشومان هم یو روخانه آینده ولري او د ژوند په ټولو برخو کې چې کوم استونزو مشکلات سره مخ تي د غستونزو مشکلات حل شي درست اما ځینې څه پاتري نن ستاس پکابل کیوی نه ا تغ سړې شمه کې دوی د خوراک لپاره سنلري نیو کې کوي دوی د خپل کورنۍ ګرمو لپاره سنلري پرې سړه هوا کې نیو کې کوي د کټوالو شرایط څخه په لخرہ دې کې شک نشته چې ستونزې به وي مشکلات شته دي او دا مشكلات د سړه هوا کې خوده مهاجرینو وزارت چې ترڅومره د مسولیت لري او ترڅومره څه په واکه لري څه په اختیار لري او یاد دوی مسولیت چې د نړیوالو مؤسساتو او انجوګانو مليو بین ملي په همکاري باندې د دې لپاره هڅه کوي چې د دوه خلکو ستونزې حل کړي دا اوس هم زمونږ مخ کې د سروېدل تروانه په کابل خار کې هم د غصې بنور ولایتونو کې هغه اړمن افغانان چې بیځای شوي دي یا راستانه شوي دي او دوی لاسنیوي ته ضرورت لري دوی په برخه کې پرا جدي هڅې شوي دي او دا هڅه ان شاء الله روانه وي سروېد څمیار پاساس باندې سروی حکومت خلک دو دو طریقې قسمه دلته وګړی من سره تم راجیا کی یو هغه افغاناندی چې راستانه شوی دی د نورو هوادونو یو هغه افغاناندی چې د داخل کې به زی شوی دی د نورو ولایتونو یو نبل ولایت انتقال شوی دی او یو هغه افغانان هم دی چې هغه مايوب دی مالول دی کونډي دی یتیمان دی پخرا دی, دی، او هم راجیا کی نو اغوی ته هم غدان سو ویل چی تاسو اسره مرسته نشی کړي د منګه هڅه او کوششم دا, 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 دا وی او د نړیوالو مرستندوی ادارو سره هم دا خبره کړي دا چې دغه خلک چې کوم مراجعه کوي او هغه خلک چې په سیمه او ساحه کې دي مراجعه نه کوي مخکې خودیدي خلکو په راایزوبندبه په فکر کېده او د دې لروي اجرات کې د وسمو د ترتیب دغه سره برابر ک چې د کابل خاروالۍ او د دغه او د مهاجرینو وزارت په شریک سره یو کمیټه ان کړه ده دي دو کسان به زی په غساحه کې به سروي کوي چې رښتیا سره م اړیزین مستحق دي د کومک مشکلات لري نه لري یا دي تر څنګه نور د 6400 د خصونځ مشکلات لري سرفرس نه لري ستونځ لري نو دغه تاریخي سره ز فکر کوم چې یو څناده مسائل اسانه سی ودی افغانان بشریم رستارتیا لري دي کې شک نشته پدیرو شلوکلونو کې چې کوم نظام دلته په افغانان باندې تحمل شوی وو اوی دی ملت دفاع را هغه سنډی کړی چې نن 200 کال وای د 200 مشکلات حل وای او د 200 مشکلات په دې شلوکلونو کې چې را روان دي دا ترنن پوري او د دې هلکې ده هم دا ممکنه نه ده چې په سورزو کې یا په سومیاشتو کې هلشي خو مونږ به ان شاء الله هڅه کوو امارت اسلامي هوډ لري چې افغانانو سږی مشکلات چې څومره دي د دې د حل لپاره تلاش وکړي ډیر ژه ته مننه کوم ان سب ټاوخمر کړه مو دان مننه د تاسو نه کوم کور واده تاسو په قدر منل لیدونکو هم ډیر ژه ته مننه خبرونه لیدونکو ته تربیه خو وخت